په منبرونو به علما کنځا شروع کړي. ویډیوګانې راغلي شیخ صاحب، یعنې منبر ته به عالم خیږي او خلکو ته به کنځا کوي، د خلکو عیبونه به بیانوي، خلکو ته به بیکاره نامناسبه خبرې کوي. او اوس وخت دی که نه دی؟ ډېر دا سوشل میډیا تې ډکه ده. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نه قربان ګوره مخکې ویلي دی او کار اوس وشو. منبر خو جناب سیرت صاحب دا د رسول الله مبارک منصب دی او د نبي علیه صلات وسلام ټول سیرت چې وګورئ چاته کنځا نه ده کړې، چاته سخت خبره نه ده کړې. عالم چې په منبر کښېني په کار دا دی چې دا فکر وکړي چې دا د چا منصب دی؟ دا خو د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم منصب دی. ته د نبي علیه السلام په منصب او په چوکۍ ناست دی او کار د عوامو کې د بیکارو خلکو، دا صحیح نه ده. رسول الله مبارک مخکې ویلي دي چې په منبرونو باندې به لعنت او کنځا شروع شي، منبر به دا د خلکو د کنځا او د بېعزتۍ سبب وګرځي. 285 نمبر علامه دا ده خلک به یو بل ته مال دې دپاره ورکوي چې دروغ ووایه. دا دومره روپۍ واله او ته دروغ ووایه، دومره روپۍ واله په دې سړي بهتان ولګوه، شاهدان یې وایي په محکمو کې په پیسو، دومره روپۍ واله دا مسلمان قتل که. یعنې د خلکو مال به په دروغو کې په بهتان کې او د مسلمان په وینه کې استعمالېږي. روپۍ به ورکوي، دا هر کار به ورته خلک کوي. او شته که نه؟ سم ډېر. 286 نمبر علامه دا ده چې سړی به سار راپورته شي، په دې به نه پوهېږي چې زه په هدایت یم که زه ګمراه یم. یقین به نه راځي چې زه اوس مسلمان یم که زه کافر یم. هغه ځکه شیخ صاحب چې د شپې سوشل میډیا کتلي هلته بعضې داسې علما شته چې یو خبره کوي بل خبره کوي، بدله په زړه کې شک دا حیران چې د چا ومني د چا. 287 نمبر علامه دا ده چې دنیا به صرف سبب د فتنې او د مصیبت وي. څومره چې د دنیا د خلکو زیاتېږي دومره به یو مشکل او یو مصیبت سره مخامخ کېږي. یعنې دنیا کې دی راحت غواړي خو ورته نه به پیدا کېږي. که چا سره لږه دنیا یي دی به لږ مصیبت کې ګیري، که چا سره ډېره دنیا یي دی به په ډېر مصیبت کې ګیري. یعنې دنیا به خالصه مصیبت او فتنه یي. 288 نمبر علامه دا ده چې د وخت بادشاهان او امامان دا به ټول سخت دله شي او سخت زبانه به شي، رحم به نه وي، رحم به پکې نه وي. یعنې ته به دې کې د دوی نه نرمه خبره نه اوري، به چې هره خبره کوي د غوسې او د سختۍ او د زور او د ظلم به کوي. 289 نمبر علامه دا ده خلکو سره به کمچینې او کوتکي او خلک به پې وهي، یو وهه بل وهه، کمچینې به ورسره وي، کوتکې به ورسره وي او خلک به ورباندې وهه. یعنې په لختو باندې او په کوتکو په دې شیانو باندې به خلک وهي. 290 نمبر علامه دا ده سړی به خپل پلار وجني. پلار سړي ته څومره محبوب، خو داسې زامن به پیدا شي چې بیا به خپل پلار هم وژني، پلار به مړ کړي. 291 نمبر علامه دا ده چې د علماو قتل به زیات شي. ډېر وخت یې شروع دی، ډېر وخت او ډېر علما شهیدان شو، د علماو قتل به انتهایي ډېر شي. 292 نمبر علامه دا ده چې د مرګ ارزو به ډېره شي، تر دې پورې چې یو سړی به د یو قبر سره خواته تېرېږي او دا ارمان به کوي چې کاشکې د دې قبر خاوند زه. 293 نمبر علامه دا ده چې داسې وخت به راشي چې خلک به دا فقیري او مسکیني رسول الله مبارک وایي داسې به خوښوي لکه نن وخت کې چې تاسو د مال زیاتوالی خوښوئ، ځکه مال به ټوله فتنه شي. بچی به د سړي محفوظ نه وي، سړی به خپله محفوظ نه وي، مال به محفوظ نه وي. نو دی به وایي چې کاشکې دا مال راسره نه وي. دا فقیري به دوی داسې خوښوي رسول الله مبارک وایي لکه دې وخت کې چې تاسو د مال زیاتوالی خوښوئ.